د افغانستان اجدي ګرانو لیدونکو سلام، وخت مو بخیر، هیله لرم جوړ روغ او خوشحاله به یاست. زه نن راغلی یم د کابل ښار د بهارستان سیمې ته، غواړم له دې ځایه ستاسو لپاره یوه ویډیو برابره کړم. نو هیله لرم چې دا ویډیو راسره د نورو ویډیوګانو په څیر تر پایه وګورئ. هیله لرم چې خوند ترې واخلئ او د کابل د لید تنده مو پرې ماته شي. نو دا تاسې او دا هم د کابل د ښار ښکلی ویډیو.
Çağır. Nerede ki ta? ګلون لیدونکو دا ویډیو په همدې ځای هم پای ته رسیږي او له تاسو مننه چې تر وروستیو ثانیو دې ویډیو لیدونکي واست. ډیره مننه. تاسو ښه وخت او ښه ورځ ولرئ. ما ته اجازه راکړئ. په مخه مو کار.